السلام علیکم شاگردان ولاد یک شروع جوړ بس راځو د نن سبق چې دغه بیا هم انګلیش سپیکینګ پریکټیس سنټنسز داسې جملې چې په هغه باندې انسان د انګلیش سپیکینګ یا په انګلیش باندې ګایدو لپاره پریکټیس یا تمرین کولی شي که چیرې دغه جملې موږ زده کړو نو بیا موږ سبا هر وخت چې موږ زړه وغواړي ضرورت شي انګریزي سپیکینګ کولی شو بیا به موږ ته کومه ستونزه نه وي. راځئ نن مې څه بنیادي او ضروري داسې جملې راخیستې دي چې هغه په انګریزي سپیکینګ کې ډېرې زیات استعمالیږي. I got excited زه ډیر خوشحاله شوم. excited چې په باره کې ډیر اچانک جذباتي کېدل خوشحاله کېدل. او he keeps beard هغه ژیره لري. I cannot do without him زه د بغیر نه شم کوی. he was bailed out هغه په ضمانت باندې خوشي شو له بند څخه خلاص شو. He doesn't look his age ډېر دونه عمر نه ښکاري. He picked my pocket د زما جیب ولیدي د زما جیب ووایي. Your watch gains time ستا ګړۍ مخته ده. Die of shame چې په اردو کې وایي شرم سے ډوب مرو یا شرم کې ډوب مرو څه ورته وایي د شرمه څه ځان مړ که. I have hurt my head ما سر خوږ کی یعنی سر مې خوږ شو. I don't feel appetite زه اشتیا نه لرم یعنی لوږه نه لرم معنا شی مې خواته نه کېږي نه. It had been a good shower دلته موږ لیکلي I had been ښه باران وسولو. شاور غټ څاڅکي ته وایي خو هغه چې هغه فواره یي سم په لمبېږي هغه ته هم شاور وایي. The wind is rising هوا تیزیږي باد تیزیږي. I have got sprained زما په پښه کې اوښتې دي. I have never heard about it ما د دې په باره کې هېڅ کله نه دي اورېدلي. I don't think so زه داسې فکر نه کوم. Sit apart جلا کښېنئ. apart معنا جلا بیل. I have no idea زما سر نه په خلاصېږي. دغه انګریزي خو بل رقم ده د دې لوکل ژبه بل رقم ده نه. یو خو دا چې اسانه چې I don't understand یو دا چې I have no idea دا د دې لوکل ژبه ده. He was behind you هغه په تا پسې ولو یعنې ستا شاته ولو. نو ګرانو شاګردانو دا زموږ د نن سبق چې انګریزي سپیکینګ پریکټیس جملې ولې ډېر مهمې کوچنۍ جملې خو ډېرې زیاتې استعمالېدونکي ځکه زده کول یې ډېر لازمي دي. مننه. الله حافظ.